أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دين روان دي آيات مباركة اللہ تعالی جل شانہ عما نوالہ دا اہل کتاب بارک و فرمائل چی منہم المؤمنون و اکثرهم الفاسقون پدی اہل کتاب کی بعض مؤمنان دی اور زیادہ تر پکی فاسقان دی اور بیاد آغا فاسقان و مذمت بیان کو اس پدی آیاتن کی دا اہل کتاب دا مؤمنانو چی کم صحیح مؤمنانو اللہ داغی اس صفات بیانی. امام ابو جعفر محمد ابن جریر طبری رحمہ اللہ تعالی عنہ اقبل روایت سرا دا سعید بن جبیت عنہ بیان نقل کئی افرمائی چی ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی یہودیانو کی بعض یہودیان چپائی کی یونم عبداللہ بن سلام ثعلبہ بن سعید اسید بن سعید او اسد بن عبید دغشان نور یوسو یہودیانو چکل ایمان قبول کو او مسلمانان شو او اسلام کی دی زیاد رغبت کارا کو او دا اسلام کی پل مال خرچ کولی شروع کرل دی یہودیانو پا دی باندے تانے شروع کری چی دا آخری پیغمبر باندے ایمان روڑو دا پا من کی دیر بدترین خلقوں کفرک دوی خلقوی نو دی با دا خپل پلار نکو اغا دین اولی پری خودو نو چونکہ دا دیر بدترین خلق دی ممکن او دا دی مزمت او دی پانت تحمتون اولا گول چی دا خون پا ممکن دیر خراب خلقو نو اللہ تعالیٰ دا غوی پا جواب کی دا دی مؤمنانو اس پا دی آیاتونو کی صفات بیانی او دا غی اغا دا خبرو رد کیا چی دا بد خلق ندی بلکہ دا خوچے کم دی نیکان دی او دیر تقوادار خلق دی نو اللہ دا غی اغا صفات بیانی چی لیسو سواءن ندی برابر دا طول یہودیان اہل کتاب والا دکا دی کسی بعضی مؤمنان دی اور بعضی پاکی چی کم دی فاسقان دی مؤمنان پاکی کم دی اور فاسقان پاکی زیاد دی نس اللہ وی من اہل الکتاب دا دی اہل کتابنا امت یو جماعت تے اگر جماعت عبداللہ بن سلام اور داغا ملگری یادی گی اور داغا امت اور داغا جماعت صفات کم بیانی گی نو پائی کی علمبانی صفت قائمتن دا جماعت چکم دی قیام کئی او قائمی یو معنی خدا دا چی دا جماعت دشپی پوقاتو کی پتحجد مز کی قیام کئی اور دویم معنی دا چی دا جماعت پا دین اسلام باندی مضبوط ولار دی اور اگرچہ دا دی مخالف یہودیان پدی باندی قسم تانے لگئی دوی تا بد رد ویا اور دا اسلام خلاف شکوک اور شبہات والا پڑھ کی پیدا کئی خودی دا خپل ایمان نا چکم دی خوزینا پائی کی چکم دی سخلل نرازی نو دی قائمون دی مضبوط ولار دی پا خپل دین باندی اسلام باندی اور دا غینا خواہ دی خواہ گردی را گردینا اور بیا دویم صفت دا دی چی یتلون آیات اللہ دوی لولی دا اللہ آیاتنا کم ٹیم کی آناء اللیل دشپی پوقاتو کی وهم یسجدون او دوی سجدیم کئی نگویا دا دی مؤمنانو چی کم ایمان قبول کری کم یہودیانو دا دوی دا صفت بینن چی دی دشپی پوقاتو کی اللہ تولاری سنگا چی بل دکری والذین یبیتون لربهم سجدا وقیاما دا مؤمنان اغا خلق دی چی
چې دوی چې کوم دي د شپې په اوقاتو کې د خپل شپې چې کوم دي په قیام او په سجدو کې تیروي. نو دغه شان دویم چې کوم دي د شپې په اوقاتو کې به الله ته ولاړو، مونځ به کوو او دغه شان سجدې به کولې، تلاوت به کولو. نو د صفت الله بیان کړ. ورپسې بل صفت بیانېږي، یؤمنون بالله والیوم الاخر، د دوی ایمان دی د الله په ذات باندې او پر ورځ د آخرت باندې. او دا د دې د ایمان دا ذکر ولې وکړو؟ دا ذکر ځکه وکړو چې د یهودیانو هم یو عادت دا و چې دوی به کله کله د شپې تهجد مونځ کولو او تورات به د شپې لوستو. نو چې کله دلته دا خبره چې یتلون آیات الله اناء الليل وهم یسجدون، نو اسې نه چې دا یهودیان دا صفت ځان ته وانړئ. نو په هغې پرد کې الله وایي چې دا عبدالله بن سلام د مرګري چې کوم دی په الله باندې ایمان دی او پر ورځ د آخرت باندې ایمان دی. او دلته د الله په ایمان باندې ذکر راغی او د رسول الله باندې ذکر رانغی. نو علما فرمای چې الله باندې ایمان تب صحیح دی چې یو سړی چې کوم دی د الله په تمام آیاتونو باندې ایمان وروړي. څنګه چې فرمای کل آمن بالله وملائکته وکتبه ورسله لا نفرق بین احد من رسله، د دې په الله باندې ایمان دی، په ملائکو باندې ایمان دی، پر پیغمبرانو باندې دی، دغه شان چې کوم دی قیامت باندې دی او دی د یو پیغمبر مس کې فرق نه راولي. او دا يهوديان چې کوم دي دوی خو چې کوم دي صرف خپل پیغمبر مانی او بل چې کوم دي نه عیسی پیغمبر مانی او نه د آخري پیغمبر مانی. نو لهدا ځکه د ایمان ذکر وکړو چې دوی په الله باندې ایمان دي او پر ورځ د آخرت باندې ایمان دي. او بل صفت باندې ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنکر، يهوديان چې کوم دي امر بالمعروف او نهي عن المنکر نه کوي. او دا مؤمنان چې کوم دي دوی به خلکو ته د نیکۍ حکم ورکوي او د بدۍ نه منع کوي. به د انسان لومړنی کمال دا دی چې دی په خپله باندې کامل شي، او دی به په خپله کله کامل کیږي چې د ده عقیده صحیح وي او د ده اعمال صالح وي. نو چې کله یو انسان په خپله باندې کامل شو او عقیده صحیح وي او اعمال صالح وي، نو د هغې نه پس د باندې بیا ذمهواري د نورو خلکو راځي چې دی به د هغه نورو خلکو چې چا کې کمی دی هغې به کامل کېدو دی کوشش کوي. څنګه چې الله باندې فرمایي یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم واهلیکم نارا، ای د ایمان خاوندانو تاسو چې کوم دي ځان بچ کې او خپل اهل بچ کې د جهنم د اور نه. نو اول خبره د لومړنۍ د خپل ځان ده. نو ګویا اول به خپل ځان چې کوم دی کامل کې او کمال ته به ځان رسې، عقیده به صحیح لري، اعمال به ښکلي کې، او د هغې نه پس به چې کوم دی بیا کم کسانو کې چې کوم دی کمزورۍ دي د هغې ته به د نیکۍ حکم ورکې او د بدۍ نه منع کې. نو اول ځان بچ کول د جهنم د اور نه او بیا خپل اهلیال او بچي. اکثر خلک چې کوم دی په خپله ډېر مونځ ګزاري خو د خپل اهلیال چې کوم دی اړو خیال نه ساتي. لهذا دې کې دا خبره راله چې اول به ځان د اور نه بچ کې او بیا به خپل اولاد او خپل اهل و عیال. ويسارعون في الخيرات، بل صفت دا بنېږي چې دا مؤمنان چې کوم یهودیانو ایمان قبول کړی دی نو دوی په نیکو کې تلوار کې جلدی کوي. اوس په نیکو کې تلوار جلدی کول نه څه مراد دی؟ حالانکه یو حدیث کې د جلدی باره کې ممانعت راغلی دی. د الله پیغمبر فرمایي چې اطمینان سره کار کول دا د الله د طرف نه دی او په تلوار سره کار کول دا د شیطان د طرف نه دی. دلته وی ويسارعون فی الخیرات، دی به په نیکۍ کې جلدی کوي تلوار کوي. نو علما فرمایي یو سرعت دی او یو عجلت دی. سرعت ویل شي دی ته چې کم کار مخکې کول پکار وي هغه کار مخکې وشي، او عجلت ویل شي دی ته چې یو کار وروستو کول پکار وي او هغه وړاندې وشي. نو چې کم کار وروستو پکار وي هغه وړاندې کې دا د شیطان عادت دی. لهذا عجلت ممانعت دی او د سرعت ممانعت نشته. ځکه سرعت کې چې کوم دی خپل کار د خپل ټیم نه مخکې ادا کولو کې کوشش کول دي چې هغه ټیم د نه ختم نشي. لکه مانځه ټیم دی فرقه او ته چې کوم دی سستیا کې تر دې چې هغه مونځ نه چې کوم دی ضایع شي، نو دا مونځ په خپل ټیم کول دا یسارعون فی الخیرات دی. او بل پکې دا علما مطلب دا دی چې دوی دا کم نیک کار کوي دا په ډېر خوشحالۍ سره کوي او دا کار دوی خپل سعادت ګڼي او په ځان باندې بوج نه ګڼي. نو په ډېر شوق او ذوق سره
د نیکي کارونه کوي. او بل عظیم صفت بیانېږي واولئک من الصالحین، دا خلق د صالحین نه دي. او دا صالحین صفت الله تعالی په قرآن مجید کې د خپل پیغمبرانو لپاره ذکر کړی دی. وزکریا و یحیی و عیسی و الیاس کل من الصالحین. الله تعالی خپل پیغمبران دا زکریا علیہ السلام، یحیی علیہ السلام او عیسی علیہ السلام او الیاس علیہ السلام، او دا ټول د صالحین نه دي. نو گویا دوی ته چې کوم دي صفت د پیغمبرانو ورکو چې واولئک من الصالحین، دا خلق د نیکانو خلقو نه دي. یو لوی عظیم صفت ول الله دام ورکو. او بل صفت دا دي چې وما يفعلوا من خیر فلن یکفروه. دوی چې کوم د نیکی یو کار وکي نو الله وی پس هرگز بعد دوی د غنیکی کار ناقدری نه کیږي. کفر ویلی شي پټولو ته، نو گویا د دې د نیک کار پټول نشي بلکې د دې بوله بدله ورکیږي او خپل بدله ورکول کیږي. نو الله وی د دوی چې کم نیک کار کوي نو دا هغه نیک کار د بدی نه بدی محروم کیږي نه. فلن یکفروه، پس هرگز بداغي ناقدری نه کیږي بلکې داغي به الله دوی له پورا اجر او ثواب ورکوي. او ځکه ورکوي چې والله علیم بالمتقین، الله پیژني متقیان خلق. نو چې کله الله متقیان پیژني، الله ته معلومه ده چې دا بنده دا نیک کار زما د پاره کوي، زما خوشاله پاره کوي، نو الله به خامخا اغلا داغي بدله خپل ورکوي. نو د دې د نیک کارونو به بې قدري نه کیږي، ناقدري به نه کیږي. لیسو سواء، ندی برابر دا ټول اهل کتاب، بعضې پکې مؤمنان دي، بعضې پکې فاسقان دي. خو من اهل الكتاب، د دې اهل کتابونه امتون یو جماعت دی، قائمتون چې قیام کوي یا قائمه یا قائم او مضبوط ولاړ دي په خپل دین اسلام باندې. یتلون آیات الله، ویلولي آیاتونه د الله تعالی انا الليل، د شپې په اوقاتو کې، وهم یسجدون، او دی د شپې په اوقاتو کې سجدې هم کوي، گویا منځونه هم کوي د شپې. یؤمنون بالله والیوم الاخر، دوی ایمان وروړي په الله باندې او په ورځ د آخرت باندې. ویأمرون بالمعروف وینهون عن المنکر، دوی حکم کوي خلقو ته د نیک کار او د بدۍ نه منع کوي. ویسارعون فی الخیرات، او په نیک کارونو کې چې کوم دي تلوار او جلدی کوي. واولئک من الصالحین، او عمده خلق د صالحین او نیکانو خلقو نه دي. وما يفعلوا من خیر، دوی چې کوم یو کار د نیکین وکي نو فلن یکفروه، پس هرگز بعد هغې ناقدري نه کیږي بلکې د هغې به دوی له پورا اجر او ثواب ملاویږي. والله علیم بالمتقین، او الله پیژني متقیان خلق. لیسو سواء، ندی برابر دا ټول یهودیان، من اهل الكتاب، د اهل کتابنا امتون یو جماعت ته، قائمتون چې هغوی قیام کوي او یا قائم دي په خپل دین اسلام باندې مضبوط. یتلون آیات الله، لولي آیاتونه د الله تعالی انا الليل، د شپې په اوقاتو کې، وهم یسجدون، او دوی سجدې کوي د شپې په اوقاتو کې، یعنی منځونه کوي. یؤمنون بالله والیوم الاخر، دوی ایمان لري په الله او په ورځ د آخرت باندې. ویأمرون بالمعروف، او دوی حکم کوي خلقو ته د نیکۍ. وینهون عن المنکر، او د بدۍ نه منع کوي. ویسارعون فی الخیرات، او په نیک کار کې تلوار او جلدی کوي. واولئک من الصالحین، او دا خلق د نیکانو نه دي. وما يفعلوا، دوی چې کم کار وکړي من خیر د نیکۍ نو فلن یکفروه، پس د هغې به هرګز ناقدري نه کیږي بلکې د هغې به له ښکلي اجر او بدله ملاویږي. والله علیم بالمتقین، او الله پیژني متقیان پرهیزګاره خلق.